سلامونه احترامات او نیکی هیلې عابد ګمریانې یم د عابد مالیار پروډکشن سره ملګرو هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به وي. دې وخت کې زه د اټک په پل باندې ولاړ یم، سور پل چې څه ته وایي. نو دې سره که موږ دا نظارې وګورو نو ډېرې زبردستې نظارې دي دې سره او ډېر ښایسته ښکاري په نظر راتلو کې او وخت ډېر دلته ښه تېرېږي او خاص قسم سکون دی. دا پل متعلق دا خبره کوو ټاټا آیرن کمپني دا اوسپنه د هغې لګېدلې ده، ډېر ټایم وشو دا پل به جوړ شوي. که مونږ لاندې د دې دا سرفیس وښایو د دې دغه دا روډ نو دا ډېر خسته حال دی. لکه انګرېز خو مونږ له یو شی جوړ کړو، دا مینټیننس تاسو وګورئ. زما په خیال چې دلته به داسې دغه نه وي، داسې کنسټرکشن به ډېر کم وي، خو مونږ د دې خصمانه نه ده کړې. زما دغه اپیل دی اعلی چارواکو ته چې د دې صحیح طور سره خصمانه وکړي چې دا روډ دا کارپېټ روډ شي. دا ډېر ښه قیمتي اثاثه ده زمونږ د یو تاریخ پاتې دی او دا د په ختمېدو دی زما او ستا د بېغورۍ د لاسه. موږ خو دلته سیلونه له راځو، سیلګري راځي، سیلونه کوي، خو د دې متعلق چا څه نه دی کړی. بره اواز به تاسو ته راځي، ریل روان دی. دغه شور، دغه غوغا، دا دغه ښایست یو په دوه کوي. زموږ له پکار دي چې دا ښایستونه ځان سره راکېږي او زموږ نوی نسل چې کوم دی، نوی کول د هغې لپاره دا شیزونه موږ محفوظ وساتو. زه مخکې ځم نو تاسو سره نوره ویډیو شریک کوم. راځئ جی ملګرو، ما تاسو راوستی دی تاریخ له ISR ویسټ ورډ. دا د ډېر زوړ تاریخ دی او یقینا چې لندن انګلینډ کنسټرکټر چې کوم دي لندن انګلینډ والا دي او 1881 کې دا د دې کنسټرکشن شروع شوی دی، پوره شوی دی. بلکې په دې باندې هغې خپله پټۍ لګولې ده او یو کار هم داسې نه دی پرېښی چې لکه هغه مضبوط نه وي. دا ډېر مضبوط دی. دې ځای نه د دې پلنوالې شروع شوې ده، د دې دغه چې کوم دی چوړایي دې ځای نه زیاته شوې ده او یو نه دوه ګاډي په دې باندې دغه کېدي شي. خو بیا به هم زه خپل کیمرامین یونس بهی ته ووایم چې دا طرف ته که تاسو وښایي که نه نو دا روډ بالکل په ختمېدو دی. دا د سیلګرو دپاره یو ډېر ښه مقام دی، زمونږ د تاریخ یو ډېره ښه حصه ده. نو اعلی چارواکو ته که زما د چا د نظر لاندې د عابد مالیار دغه وړه شان ویډیو تېره شي او هغوی په دې باندې دسترس د هغوی وي، نو زه ورته همدغه خواست کوم چې دا ښکلی مقام دی. دلته یو خاص قسم سکون دی، سیلګري راځي دلته خپل ځان سره د کور نه اخلي پخلي راوړي او دلته مطلب څو وخته تېر کړي، څو ساعته تېر کړي چې هغه ډېر زیات مزېدار وي، دغه وختونه ډېر مزېدار وي، د خوند نه ډک وي. نو زه بیا هم دغه خواست کوم چې د دې دپاره د دې د پروټکشن دپاره د خاص قسم اقدامات وکړی شي او کوټلې ګامونه دې پورته کړی شي چې دا دغه چې کوم دي دا تاریخي مقامات زموږ د نوي کول لپاره سیف پاتې شي. ما سره اوسئ، مخکې تاسو سره نوره ویډیو شیر. دا چونکې داسې به ووایو چې دا غیر قانوني ده، خو په دې باندې اکثر له سیلګري ځي لاندې او زه به تاسو ته لاندې یو سپاټ ښیم. زما د ویډیو خاص مقصد هم دا دی چې لکه سیلاني دلته راځي نو هغه اکثر له ینګسټر وي او ینګسټر ظاهره ده چې د خپل ځوانۍ په جذبه کې وي، نو هغوی داسې کارونه کوي لکه چې هغه ډېر زیات جذباتي وي. نو هغه نه دي کول پکار. اول خو دا چې ګورنمنټ پرېښی دی یا د خلکو پرېښی دی، ریلوې والا پرېښی دی، نو دا د دې دپاره پرېښی دی چې په دې باندې د دې د نټس وغیره چک کړی شي. نو هغوی د خپل امپلایز دپاره دا پرېښی دی. خو بهرحال په دې باندې داسې دغه نشته، بورډ نشته چې لکه سیلاني دلته نشي راکوزېدی. نو دا یو د خطرې خبره ده. ځکه تاسو ته د دې دا ایریا وښیم، اکثر له سیلاني دلته راشي. مونږ یو ځل ویزټ کړی و دې ځای ته، ما زما یو ملګری دی یونس بهی، هغه اوس د کیمرې نه شاته دی. مونږ دلته ویزټ کړی و نو مونږ دغه خبره ذهن ته راغله چې بهی دا ځای ډېر زیات ریسکي دی
دینه که تاسو لاندې وګورئ دې کې د پروټیکشن هېڅ خبره نشته. مطلب دلته داسې څه دغه نشته چې لکه هغه سهاره شي یو سړی هغې ته اډانه شي یا دغه لکه دلته خو خلک اکثر له ټیک ټاک هم کوي، ویډیوز هم کوي او لاپرواهي ډېره زیاته وي نوې پول سره. نو دغه وایم چې لکه که دلته خامخا اول خو دا ځای بندول پکار دي او که نه نو دې ته ګیر چاپېره داسې یو ګریل لګول پکار دي، ښه مضبوط ګریل لګول پکار دي چې دلته سیلاني کم راځي چې لکه د هغې د لاندې غورځېدو خطره ډېره کمه وي، ځکه چې دلته لاندې دا تقریبا کم از کم دا به 100 فیټ وي، 100 فیټ نه به زیات وي او کم به نه وي د دې هایټ. او دلته لاندې د دې اټک د سیند دغه دی چونکې زموږ علاقه داسې ده چې لکه سیند سره تعلق دی او اکثر لامبو دپاره به سیند ته مونږ تلو، نو دلته کاڼي وي. نو که د اوبه نه دغه کوي نو دا کاڼو سره سړی دې ځای نه په دغه پرېوتو کې ولګي نو لکه بیا د بچ کېدو ډېر کم امکان وي. هیله لرم چې دغه خبرې به ستاسو ذهن ته کوشي وي او یو ځل بیا هم دغه وایم چې لکه دلته اوس دا ډیټ که تاسو وګورئ دلته 1980 دی، 1880 دی، 1880 دی او انګلینډ اسمبل دی، دا انګلینډ والے دلته ټول کار کړی دی. نو هیله لرم چې لکه دغه خبرو سره به زما تاسو اتفاق کوئ او نوې کول چې دلته راځي نو د مالیار په پاڼه هغوی ته دغه ریکویسټ کوم چې تاسو ډېر زیات کیر کوئ د خپل ځان باندې او مطلب ریلوے والا ته دغه خواست کوم چې بالکل دې باندې د یو بورډ ولګولی شي چې په هغې باندې باقاعده لیکلي وي چې امپلایز نه بغیر دلته لاندې کوزېدل ډېر زیات خطرناک دي، د خطرې باعث جوړېدی شي. دا ټولې خبرې دي انشاءالله که اعلی چارواکي زما دغه پاڼه ګوري نو په دې باندې د عمل دارامد وکړي شي، د دې دغه روډ دی د دې مینټیننس دی خیال وساتلی شي ځکه چې د سیل یو ډېر ښه ځای دی. بله خبره دا کومه سیلانو ته اکثر له زه ینګسټر ته دغه خبره کومه چې زه پارکونو ته لاړ شم یا داسې ځایونو ته لاړ شم نو زموږ هغه خویندې میندې چې هغه کورونو کې محصور وي، هغه کورونو کې وي چې هغوی راشي نو هغوی دلته هم چېرته یو ګوټ کې ناستې وي، ځکه مونږ چغې سورې دومره وو چې لکه هغې نه هغوی لکه رامخامخ کېدی نه شي. نو د هغوی خپل ځای دی په دې مقاماتو باندې د هغوی هم حق دی، هغوی هم سیل زړه غواړي، خپل وروڼو سره به راغلي، خپل پلارانو سره به راغلي یو طرف ته به ناست دي. نو تاسو په هر یو پارک کې په هر یو د سیل په ځای کې د داسې اخلاقو مظاهره کوئ چې لکه زموږ میندې خویندې دغه ځای ته په راتلو باندې ستومانه نه وي. هیله لرم چې زما دغه خبرې به تاسو ذهن کې دی او خفه کېږئ به رانه پرې نه، نو که ما نه څه کمی پیښې شوي په هغې درته بخښنه غواړم. عابد مالیار دا زما چینل دی، دا لایک کوئ، سبسکرایب یې کوئ، خپل ملګرو سره یې شیر کوئ. په لوی الله مو سپارم. السلام علیکم.